كله بيشجدري نغماني ده هودا بابا جندقل مشكي فروش هذا مشهور هوتل ده دوی وای چې موږ په شړشو په تیرو کې پخلی کوو. ماشاءالله ګاډي ورته هم ولاړلی دا تاسو خلک کتی شئ دا وګورئ دا ډېر خلک پورې راغلی دی که نه هرې مشران هم ولې راغلي ہم آئے تھے کم جینے رہا ہوڑے بھائی کینڈا ہی نا ہاں ریٹ مناسب دے رہا ریٹ خود ہمیں خودی تو تحصیل ہے دن سے کی بلکہ درگئی خوف سے شیر گڑ کی 550 روپئے پر چھو مٹی رہی ہم پہ ور مثالی زبردست زبردست 550 روپئے عام ریٹ 550 دمن تو دوسرا گرانے کی 550 ہاں ماشاءاللہ نو دا الوکیشن ورته وخایه کم ځای کې تاسو ته دا کوئ ور لږ څه ورکړه زه نن ګاډي ته وخیږي ہاں دا کم ځای کې تاسو هوټل لې چک دره کې اسیری دین ځای بابا جنت پن زه سید زه دا مې چې کومره دا ملګری وای د دوی دا کومه تاسو نوم دی سلیمان وای کنه تاسو ته سلیمان لګی تر ته شکنه دا سلیمان وای چې دلته دا مونږ په شړشو مو تر کې بخو او زایقم زایقه څنګه دی زایقه زبردست سالی فیور مثال دی نو څه چې مونږ و خورو کنه بیا الله پتا لګی کنه دا چې مونږ نه ټیسټ کړو نو مخ دی مبارک خبر نه شو کنه خدا خو چې لګی دلته دا مونږ په شړشو مو تر کې بخو ولګره شړشو مو تیل لا شي چې کوم ده تاسو ناشنا دی ها تاسو دلې دې شي شړشو مو تیل کې پخې او اوس په ګورو چې را دې ځای ښه څنګه ده وزدہ مثال دا ملکوا مئی کی وزدہ مثال ملا وہی اول مالک اور واچلا بے دھنیا اور واچلا دا سوڑ دی کڑوڑ اوڑ دی کنا دا لسر پارا ورک ہوئی ہاں جی مثال ہونے سنو دا دپا کر دا پارے ہوئے ورکو اب دا رس اوبدی دا دا اوگی اوبدی ہاں اوگا اوبل سر ہے وہ سر اوبدی سر اوبدی ہاں دا والا سمرہ ٹائم پوری تیس ورکو ہوئی سنگا مطلب سمرہ ٹائم دا پارا دا ورکو سمرہ جدائی ساری کیا ہوں دا مزائی ہاں تاکہ سوئی ماں مرا والا اور اس طرف نمرہ پارے ہوئی یہ ٹائم کے میں اور واچ چلو دا زمما یو چینل دی
هغه د پر ځای سي دغه ویډیو غانې کوم مختلف یعنی ځان هم هډيري ویډیو غانې په چینل دي ډیر زیات تاسو اوس پته ولې غنه چې هر څنګه چلله سبا خو دا مونږ سرچ کوو یوټیوب کې اسلامي کالج والا جو کس راغلی هغه ویډیو ډیر وایرل شو دا دی هوټل کې مونږ مې وخړو ماشاءالله ذائقه ډېر مزدار وه ذائقه بدی مزدار وه چې کم از کم بدی کې دا سره دا زموږ سره مې چې کوم دی ډېر ماشاءالله مې ډېر مزدار وه ډېر خوندور وو زبردست مې مو دا شړشم چې کوم یې په شړشمو کې دا ریئل تاسو په خوي کنه دا رنگ نم پته لګیږي دا واقعي خبره لګلاس ورته سره بيدل کوي او کنه دا چې ختیلې نو ناخذ ستر د پاره هم ډېر خیر مله کوي دا وړي خلک ها تاسو شنو دی اوسه دا وړي خلک کوم چې سینا ورکه وزیر ځان شي وي دي کنه ها حساب کتاب اوس نشو غواړم دا نه غواړم پاره دا وړي خلک ته پاره دا را غواړم یا به دا را غواړم او کنه دا ډېر مزدار وړي ځای کې ډېر مزدار و زبردست او ان شاء الله چې زموږ په واسطه ته پتا وسلې ډېر کسان نشي خیر او دا څوک دی؟ تامل مری. مری؟ ها ها ها. دا سیدا، تاسو شنو دی؟ بلال. بلال. بلال مری. او لوکیشن ورته وای نو. دا باډوان چوک دی چې ګره باډوان چوک. ها سیدا.